د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه مینه او درناوی مې ومنئ. درې سي ادبي او فرهنګي خپرونې ته ستړي مشئ. زموږ دا ګړه تر ډیره د ازادۍ په تړاو ریپورټونو او مطالبو ته ځانګړې شوې ده. وړاندې له دې چې دې مطالب او ریپورټونو ته ورشو، پیل کې فرهنګي خبرونو ته تم کیږو چې زما همکار به یې درته وړاندې کړي. څو ورځې وړاندې په نورستان ولایت کې د زرغون نورستان په نوم ادبي بنډار او ازاده مشاعره جوړه شوې وه. په دې مشاعره کې لیکوالو، شاعرانو، مدني فعالانو، د اسلامي عمارت چارواکو او مجاهدینو برخه اخیستې وه. د مشاعرې لومړۍ برخه ویناو ته ځانګړې شوې وه. ویناوالو په خپلو خبرو کې د ازادۍ په ارزښت او د هیوادوالو په ملي یووالي ټینګار وکړ. له وینا وروسته ازاده مشاعره پیل شوه چې ګڼو شاعرانو پکې په دایمي سولې، ملي ارزښتونو په ساتلو او ازادۍ پیغامونه ګډونوالو ته وړاندې کړل. صد سلام دا سترو د نړۍ با می خکله کور دی لینوې او د لامې حماسې دی رنگینی دی لمیړانې شنی درې دی جنتی سندرې وای ته د دې نړۍ جنت جنت وطنې ته د لامو لینو خکله مسکنې د ارشاک او د اوشا سندرې اورې ته د ککو زرینې لسترګو ساسې سواستوی درنگونو او باگرامی ست سلام دا سترو دا نڑی بامی رازه لمره پسو کارونو بانده کارو کرو خپلو نیتونو عملونو بانده کارو کرو چه رب تا پاک ورشی پوخ کوی وینزل پا کار دی خپلو چطلو کاغذونو بانده کارو کرو کمی سر دی، کمی مال دی، کمی تن دی، لدی ټولو څخه خوږ را ته خپل وطن دی، د جنت د نعمتونو نښانې دي، که یې دښته، که یې غر دی، که چمن دی، ویاړ او پت مې له هیواد سره تړلی، ویاړ او پت مې له هیواد سره تړلی، که دا نه وي نو منلی مې کفن دی. همدا تیره اونۍ افغان فلم د تازه دریو فلمونو پرانیستنه وکړه. د افغان فلم ادارې په دې ناسته کې لیکوالو، شاعرانو، مدني فعالانو او ممثلینو برخه اخیستې وه. د یادو فلمونو کیسه تر ډیره په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لخوا پر ملکي وګړو په وحشتونو، جنایتونو او ظلمونو باندې راڅرخېده. په همدې اړه بشپړ راپور د دریسي په دوهمه نیمۍ کې لیدلی او کتلی شئ. تیرونی په مرکز کابل کې د افغاني تولیداتو نندارتون جوړ شوی و. په دې نندارتون کې تر ډیره افغاني تولیدات نندارې ته وړاندې شوي وو. د افغاني تولیداتو په دې ننداره کې په لسګونه غرفې د لیدونکو لپاره نندارې ته وړاندې شوي چې ګڼو لیدونکو یې ننداره وکړه. یو شمیر ګډونوال چې په دې نندارتون کې خپل افغاني توکي نندارې ته ایښي وو خوښ وو. دوی وایي افغاني تولیدات د نړۍ په سطحه یو ځانګړی نوم لري او باید اړوند مسؤول چارواکي ورته پاملرنه وکړي. په خبره یې د افغاني تولیداتو لپاره دې ځانګړي بازارونه جوړ کړي تر څو هیواد مو له اقتصادي پلوه غنی شي. تاسې د دریڅې ادبي او هنري خپرونه له ملي ټلویزیونه ګورئ. د اسلامي عمارت له لوري د بریا د اخیستلو د درېیمې کلیزې د نمانځلو په پار د هیواد په ټولو ولایتونو کې د خوښۍ مراسم ترسره شو. په دې ناستو کې ویناوالو وویل ازادي د الله جل جلاله ستر نعمت دی او پښتون سره به یې هیواد د لویو پرمختګونو شاهد وي. دوی وایي د ازادۍ د ساتلو لپاره ګډ کار او یووالي ته اړتیا ده. زموږ همکار په همدې اړه رپورټ چمتو کړی. درځئ څو شیبی ورتا په ګډه تم کیږو. د دې تنکۍ و ځوانانو په غږ د خوږې زمزمې په هیواد کې د ازادۍ په پار پورته شوې. د هغې ازادۍ په درناوي چې افغانانو په دې وروستیو کې د امریکا په مشرۍ له لویدیځ څخه ترلاسه کړې ده. په همدې موخه د هیواد په ډیرو سیمو کې د خپلواکۍ پار غونډې، ادبي ناستې، مشاعرې او د خوښۍ مراسم ترسره شول. هیوادوال مو سړکونو او پارکونو ته راووتل او د ازادۍ خوښي ونمانځله. یو شمېر هیوادوال د تاریخ په بېلابېلو پړاوونو کې د پردیو له لورې د افغانستان اشغال یو ښکاره تیری او بالا او زیاته کړه چې افغانانو په پوره یووالي سره ټولو یرغلګرو ته غږ ماتونکي ځوابونه ورکړي دي چې دا د افغانانو لپاره یوه ستره بریا ده. نمادی از رشادت ها، نمادی از امو جد و جهد هایی هست که در زمانش در 28 هر سال سالی 1919 در حقیقت
که استقلال افغانستان از او زمان گرفته شد و ای یکی از نعمت‌های خیلی بزرگی است و یکی از خوشی‌ها و یکی از دستاوردهای خیلی بزرگی است که مردم افغانستان 28% پر افتخارترین روز افغانستان است که 28% مردم انگلیس از افغانستان شکست دادن. دوی لنگریزانو څخه د خپلواکۍ اخیستلو څرنګوالي ته په اشاره دغه دوره د هیواد له مهمو پړاوونو څخه وبلله او ټینګار یې وکړ چې افغانان هیڅکله پر ځان د پردیو لاسبری نه مني. خپلواکي په بشري او اسلامي ټولنو کې د الله تعالی یو له سترو نعمتونو څخه بلل کیږي. ورته مهال افغان ولس هم په دې لړۍ کې درې ځلې له نړیوالو زبر ځواکونو څخه د خپلواکۍ ترلاسه کولو په موخه جنګېدلی او هیواد یې د پردیو له منګلو آزاد کړی دی چې وروستی هغه یې د امریکا په مشرۍ له لویدیځ څخه خپلواکي ده. مجاهدین افغانستان بالخصوص مردم افغانستان اجازه به هیڅ کشور نمیتن که کشور اشغال بکنه. یو شمیر هیوادوال ازادي د هیواد د پرمختګ لپاره اړینه بولی او وایي چې د ازادۍ د ساتلو لپاره هر ډول قربانۍ ته تیار دي. په خبره د فزیکی جګړې څخه وروسته فکری روزنه د ازادۍ د ساتلو اصلي راز بولی او باید افغانان نور په خپلو کې سره په یو ټغر راټول شي او یو بل ته د ورورولۍ لاسونه ورکړي. د افغانستان د غیور او مجاهد پرور اولس څخه مو دا غوښتنه ده چې خپل اتفاق او اتحاد یوالی دا حبس کې او وی ساتي تر څو بیگانه ته د دې موقع په لاس ورنسي چې بیا افغانستان ته راشي او افغانستان اشغال کې. چې الحمدلله د دغه اتفاق او اتحاد ثمره داره ووتله چې د دنیا لوی لوی امپراتوري افغانستان کې ماتې او شکست وخوړی. از تمام مردم خواستیم است، از مسئولین، از مردم عام، از تمام ملت افغانستان ما تقاضای ما است که با یکدیگر در اتفاق باشه، در اتحاد باشه، سمیت بین خود داشته باشه و تحت یک فرمان که میاییم باید تمام ما عملی کنیم، با کلانای خود گوش بدیم، مشوره ها و فرمان های نیکشان در امور زندگی خود تطبیق کنیم، به خاطر ترقی و پیشرفت کشور کار کنیم. د یادونه ورده چې افغانستان په معاصر تاریخ کې درې ځلې د بریتانیا، پخوانی شوروي اتحاد او امریکا لوري تر یرغل لاندې راغلی ده چې د افغان ولس د سرخیندنو او غاښماتوونکو ځوابونو په ترڅ کې له شرمونکي ماتې سره مخ شوي دي. 115 کاله وړاندې له انګریزانو، بیا شاوخوا 4 لسیزې وړاندې له روسانو او وروستی هغه بیا 3 کاله وړاندې د امریکا په مشرۍ له ناټو څخه اخیستل شوې ازادي ده. تاسی خپلواکۍ ته ځانګړی شوی د دریسی ادبی او هنری خپرونه ل ملی ټلویزیون ننداره کوي. اوس هم ورګرزو زابل ته. د زابل ولایت اوسیدونکي د هیواد د پرمختګ لپاره خپلواکۍ مهمه بولی. دوی د خپلواکۍ د ساتلو لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دي. بلخو یو شمیر دینی عالمان وایي د فزیکی جګړې څخه وروسته فکری روزنه د خپلواکۍ د ساتلو لپاره اړینه ده. زموږ همکار په همدې اړه راپور چمتو کړی. درځئ څو شیبې ورته په ګډه تم کیږو. زابل د هیواد په جنوب لویدیځ کې پروت ولایت دی چې اوسیدونکو یې تل د اشغال پر وړاندې په وسلواله مبارزه کې فعاله ونډه اخیستې او د ډیرو قربانیو وروسته د نورو هیوادوالو سره یو ځای افغانستان ته ازادي ګټلې. خو اوس د اسلامي امارت له لوري د بریا د اخیستلو د درېیمې کلیزې د لمانځلو وروسته د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې ازادي د الله جل جلاله لوی نعمت دی او په شتون سره به هیواد د لویو پرمختګونو شاهد وي. دوی وایي د ازادۍ د ساتلو لپاره ګډ کار او یووالی ته ضرورت دی تر څو مو دا ځلی بیا هیواد د تیر په څیر د اشغال ترخی خاطرې تجربه نه کړي. ازادي الحمدلله د خدای پاک یو ډیر غټ نعمت چې موږ ته را کړی ده. موږ په ازاده فضا کې ژوند کوو. موږ باید په ازادي کې د هیواد پرمختګ کې کار وکړو. موږ باید خپل تعلیم وکړو. الحمدلله ټول محصلین غواړي چې هیواد پرمختګ په هیواد پرمختګ کې کار وکړي. هیواد باندې ډېرې امپراتوري راغلې وې او درې خپلواکۍ موږ ترلاسه کړې دي، خو تر دې مهاله یوه هم ښه غور سره نه ده ساتلې. دا ازادي باید موږ وساتو. د تعلیم یې که د اخلاق وي که د هر دغه یې باید موږ په ښه غور سره دا ازادي وساتو. بل لوري بیا دیني عالمان وایي چې ازادي د الله جل جلاله لوی نعمت دی او دغه ازادي هیواد ته په ډیرو سترو قربانیو راغلې. دوی وایي چې د فزیکي اشغال د ختم سره سم باید ټول دیني عالمان د فکري اشغال پر وړاندې هم مبارزه وکړي تر څو ځوانان مو په اسلامي عقیده وروزل سي او د ټولنې د خدمت سبب وګرځي. فزیکي ازادي مو پیدا کړې ده او اوس کوشش روان ده چې انشاءالله فکري ازادي
او په فکری روزنه باندې کار وکړو ان شاء الله العزیز چې تر ډیره پورې کار سوی دی ان شاء الله او پراتلونکي کې امیدوار یو سی زموږ ځوانان په شه مفکوره باندې په شه فکر باندې وروزل سی د ازادي او استقلال د هغه مطلب په اسلام کې دا ده چې تر څو مسلمانان د خپل دین احکام بغیر لفابندی بغیر لسقیده عملی کی نو دا ازادي یو ډیر غټ شی سو په اسلام کې ځکه چې مسلمان له محکومیت او له غلامۍ څخه خلاصوي د یادونی ورد چې افغانانو په یو پیړی کې درې ځلې خپل هیواد يرغلګرو لشتون څخه پاکړی او د ازادي د ستر نعمت څخه برخمن سوی پرونی ته بیا هم ستړي مشي تیرونه په مرکز کابل کې د افغان فلم ریاست په تالار کې درې مستند فلمونه چې د همدی ریاست لوري جوړ شوی و ننداري ته وړاندې شو دغه مستند فلمونه د افغانستان په ملي ارشیف کې پښته تاریخي آثار د هلمند په سنگین او د ننګرهار په چین کې د امریکایي اشغالګرو په جنگي جنایتونو جوړ شوی و د غونډې ته زموږ همکار شمسهار ورغلی و او دا راپور پرې چمتو کړی تر ځې څو شیبې ورته په ګډه تم کیږو دا د افغان فلم ریاست په تالار کې د همدی ریاست په نوښت د جوړو شوو درې مستند فلمونو ننداره ده د افغان فلم ریاست د افغانستان په ملي ارشیف کې خوندي تاریخي آثار چې له اوږدې مودې راهیسې په دې ارشیف کې ساتل کیږي د مستند فلم پر مټ تصویر کړي دي در سکوت اینجا هزارون گنجینه موجود است که انسان را بدها سال قبل از امروز وصل میکند پر ملي ارشیف د مستند سربیره د هلمند په سنگین او د ننګرهار په چین کې د امریکایي اشغالګرو لوري تر سره شوی جنگي جنایتونه هم د همدې جوړ شو مستند فلمونو برخه وه د امریکایي اشغالګرو لوري په سنگین لسوالۍ کې د ولسی وګړو قتل عام او په چین لسوالۍ کې د بمونو د مور د بم استعمال جنگي جنایتونه په دوه جلا مستند فلمونو کې انځور شوی دي عملیاتو له ګرمېدو سره هر ورځ د دې جنگي میدان لزمکي او هوا څخه شغلې پورته کېدلې او د ناټو ځواکونو د شتون په اوج کې به یې د ټوپک په ږغ سره پیل او پای ته رسېده د اطلاعات او کلتور وزارت فرهنګي موین مولوی عتیق الله عزیزی د افغان فلم ریاست لوري جوړ شوی مستند فلمونه د دې ریاست نه وختو بالا او مستند فلمونه د هیواد د تاریخ د ژوندۍ ساتلو یو خلار یاد کړه نو زه د دغه مستندات جوړول د موږ تاسو د تاریخ د موږ د افغانانو د دغه هویت او د دغه عظیم جهات دلته وسو دا یو ضروری امر بولم هر چا چې په دې برخه کې کومک کړی ده منډې کړي دي ستړیا یې کړي دوی ټولو نه مننه کوم الله تعالی دې په دنیا او آخرت کې دوی ته وزونه او اجرونه ورکړي د افغان فلم پر ریاست کې پر ملي ارشیپ او د ننګرهار په چین کې د بمونو مور د بم اړوند د جوړو شو مستنداتو جوړونکې محمد ظریف درویش وایي چې په نوې بڼه او ښه کیفیت سره د پنځو میاشتو په موده کې دا مستند فلمونه جوړ کړي دي از حسمش پیداست در ارتباط با ارشیف ملی است و از داشته های آرشیف ملی را به تصویر کشیده البته در یک ساختار متفاوت فیلم مادر بمها فیلمی است که در ولسوالی چین ولایت ننګرهار تصویر برداری شده فیلم مستند است دا چې مستند فلمونه د سینما څومره مهمه برخه ده او د یو هیواد د تاریخ او تیرو واقعیتونو ساتلو کې څومره مهمه ونډه لري په اړه د افغانستان سینما پخوانی لوبغاړي محمد جعفر نوابی د ریسی خبرونې ته وویل فلم مستند که است یک زندگی حقیقی است او تر کې نه مستند است مستند است همه مردم این فلم را که میبینن از این فلم ها کسایی که ناآگاه هستند مثلا به طور مثال آرشیف ملی را اکثریت مردم ندیده با آرشیف ملی آشنا نبوده امروز از طریق فیلم مستند آرشیف ملی را دیدن مردم ما بازم به این باور شد که ما قدر داشته ها داریم د یادونه وړ ده چې د افغان فلم ریاست له لوري تر دې وړاندې هم د سالنګ پر تونل او بګرام هډي مستند فلمونه جوړ او ننداري ته وړاندې شوی وو تاسی ملی ټلویزیون څخه د دریڅي ادبی او هنري خبرونه ګورئ خپلواکي د یو هیواد او ملت لپاره څومره ارزښت لري دغه راز ملتونه په خپلواکۍ کې څومره پرمختګ کولای شي زموږ همکار خان ګل مرخیر له ننګرهار په دې تړاو ریپورت راستولې درځي څو شیبې ورته په ګډه تم کیږو
خپلواکي هغه ارزښتناکه کلمه چې ملتونه یې په خپلولو سره د ژوند لړۍ روښوږو برخمن کیږي. افغانستان یو له هغو هیوادونو دی چې د خپلواکۍ له نعمت څخه برخمن دی. ننګرهار کې د اطلاعات او کلتور ریاست د اطلاعات او عامر د خپلواکۍ د ارزښت په تړه وایي، هر هیواد یا هر ټولنه چې هغه خپلواکي ونه لري او هغه همدارقم ته دوی د بل تر چتر لاندې ژوند تېروي، نو هغه ټولنه به هېڅکله پرمختګ ونه کړي. هغه ټولنه به هېڅکله دغه اساسي حقوقونه چې الله جل جلاله انسانانو ته ورکړي دي له هغې نه به برخمنه نه شي. اوس چې الحمدلله مونږ خپلواک یو، آزاد یو، الله جل جلاله بیا راته دا ستر نعمت ډالۍ کړی، نو مونږ افغانان به وکولای شو چې انشاءالله خپل هغه پخواني حالات ته، خپل هغه پخواني قدرت ته، خپل هغه پخواني فرهنګ او کلتور ته به وګرځو او نړیوال سره به سیال شو. دی وایي خپلواکي له اخیستلو وروسته ساتل هم غواړي، چې دا برخه بیا د ملتونو یووالي، دیني او ملي مسؤلیتونو پورې اړه لري. اوس چې خپلواکي الله جل جلاله راکړې ده، نو د دې ساتنې دپاره، د دې پالنې دپاره او د دې هیواد د آبادۍ د پرمختګ لپاره همدغومره قرباني او تکالیف او تماده یو، څومره قرباني او تکالیف هم چې د آزادۍ د اخیستلو لپاره ورکړي. د جلال آباد ښار اوسیدونکي بیا ترلاسه شوي خپلواکي هیوادوالو ته د الله جل جلاله له لورې یو لوی نعمت بولي، چې په خبره خپلواک ملتونه تل د خپلو هیوادونو په آبادولو کې خپلواکي پرېکړې لري. اوس الحمدلله په خپل اختیار یاستو، په خپلواکي یاستو، او د خپلواکۍ خلک مونږ ته معلومیږي چې مونږ په کوم وخت کې کوم ځای ته ورسېدو. الحمدلله او هیواد انکشاف و مخ روان ده، ښه انکشاف کوي، بهبود په لور روان ده. سندونه هم جوړیږي، بندونه هم جوړیږي، سړکونه هم جوړیږي، دفاتر مو جوړ ده، کاروبار مو جوړ ده. زه امید لرم چې نور به پرمختګ کوو. افغانستان درې ځلې له بېلابېلو زبرځواکونو د خپلواکۍ اخیستو ویاړ ترلاسه کړی، چې 115 کاله وړاندې له انګریزانو، بیا شاوخوا 4 لسیزې وړاندې له روسانو، او وروستی هغه بیا 3 کاله وړاندې د امریکا په مشرۍ له ناټو اخیستل شوی. پرونی تبیا هم استړی مشی. خپلواکی په بشری او انسانی ټولنه کې د الله جل جلاله لوري یو لسترو نعمتونو څخه بلل کیږي. په ورته مهال افغان ولس هم په دې لړ کې ل نړیوالو زبرځواکونو څخه د ازادۍ د ترلاسه کولو په موخه جنگیدلې دي، او هیوادی د پردیو ل منګولو آزاد کړي دي. زموږ همکار ل بلخه ریپورت راستولې، درځي څو شیبي ورته په ګډه تمکیږو. افغانستان په ورسته یو پیړۍ کې درې ځلې د نړیوالو زبرځواکو تر یرغل لاندې راغلی دی. افغانانو په یاد موده کې له انګریزي استعمار، پخواني شوروي اتحاد، او په دې وروستیو کې د امریکا په مشرۍ له لویدیځ څخه د خپلواکۍ اخیستلو په موخه نه ستړې کېدونکې مبارزې ترسره کړې دي. از سلطنت و از قدرت های غرب و خارجی ها، خصوصا از انگلیس و امریکا، شکر الحمدلله آزادی خود، استقلال خود گرفتیم. علی ما میتونیم که هم جوان ها، هم پیر، هم خواص و عوام، همه ما در وطن به طور نرمال زندگی کرده، از آزادی و حریت اسلامی خود استفاده کرده، هم در عرصه تعلیم، هم در عرصه تجارت، هم در تمام عرصه ها ما زندگی کرده میتونیم. آزادی خو ټول ته جوت ده، معلومه ده چې د الله تعالی ستر نعمت دی. موږ آزادی وی، استقلال وی، حریت وی، یو سړی مستقل وی، هغه په ټولنه کې وی، په کاری ساحه کې وی، هغه کولای شي څه چاره وی هغه په سمه توګه ترسره کړي. په بلخ ولایت کې شنونکو د تاریخ په بیلابیلو پړاوونو کې د پردیو له لورې د افغانستان اشغال یو ښکاره تیری وباله، او زیاته کړه چې افغانانو په پوره یووالي سره ټولو یرغلګرو ته غاښ ماتونکي ځوابونه ورکړي دي. ورته مهال د بلخ مرستیال والي له انګریزانو څخه د خپلواکۍ اخیستلو څرنګوالي ته په اشارې دغه دوره د هیواد له مهمو پړاوونو څخه وبلله، او ټینګار یې وکړ چې افغانان هیڅکله پر ځان د پردیو لاسبری نه مني. الحمدلله حریت را به دست گرفتن، حریت، آزادی، استقلالیت، ای کس تا یک اصلش دین اسلام امر تقاضا میکنه که انسان مسلمان باید حریت داشته باشه، استقلالیت داشته باشه، با آزادی زندگانیش، دینش و مذهبش و مدرسهش، مکاتبش و تجارتش، کاروبارش، زندگیش، خلاصه این به چتر بیرق کلمه توحید زندگانه بکنه، آزادانه زندگانه بکنه.
افغانستان په معاصر تاریخ کې درې ځلې د برټانیې، پخواني شوروي اتحاد او امریکا لورې تر یرغل لاندې راغلی دی، چې د افغان ولس د سرښندنو او غاښ ماتوونکو ځوابونو په ترڅ کې له شرمونکې ماتې سره مخ شوي دي. د دریڅې نننۍ ګډه مو همدومره وه چې ما بهر علي منیب د خپل همکار شمسهر په لارښوونو چمتو کړې وه. تر بیا ښې چارې هر چیرې چې الله مو مل او مددګار شه.